طرح میراول خطلی دا دا ډیر مبارکه میاشت ده. دې میاشت کې ډیر غټ غټ کارونه او د برکت کارونه شوي دي. د ټولو نه لوی برکت چې دې میاشت کې الله دنیا ته رالیږلی دی هغه د دواړو جهانو مبارک سردار دی. د هغې ولادت مبارک په دې میاشت کې شوی دی او بیا د هغې هجرت هم په دې میاشت کې شروع شوی دی، بلکې دې میاشت کې مدینې شریفې ته رسېدلی دی او وفات هم په دې میاشت کې شوی دی. نو دا ډېره برکتي او نور هم غټ غټ کارونه په دې میاشت کې شوي دي. نو د دې میاشتې تعلق چونکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د سیرت سره دی. نو ما په مختلفو جمعو کې د هغې د سیرت بیانونه کړي دي، خو د میاشتې په مناسبت به بعضې غټ غټ خبرې درته وکړم. زما وروڼو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کم نسب کې الله پیدا کړی دی د دې نه بهتر نسب بل نشته دی. لوی قیمتي نسب دی. نبی علیہ السلام فرمایي وی الله د ابراهیم علیہ السلام په اولاد کې بنو کنانه غوره کړل، منتخب یې کړل. په بنو کنانو کې بیا قریش منتخب کړل، په قریشو کې بنو هاشم منتخب کړل. قریش خو ډېر لوی قوم دی او په بنو هاشمو کې بیا زه منتخب کړم. حدیث پاک کې راځي وی زما نسب په ټولو نسبونو کې اعلی نسب دی. زما په شانتې ښکلی نسب دا چرته نه دی تیر شوی. د آدم علیه السلام نه زما پورې دا نسب په ټولو نسبونو کې بهترین دی. او یو حدیث پاک کې داسې راځي چې نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې زما په نسب کې زما پلار مور، د پلار پلار د پلار مور، د مور پلار د مور مور، زه ورپسې بره تر د آدم علیہ السلام پورې زما په نسب کې څوک زناکار سړی یا زناکاره ښځه نه راتېره شوې. خدای پاک اسم پیغمبران محفوظ ساتلی دي. د پیغمبر بیبیانې خدای پاک د بدعملۍ نه ساتلی دي. د بعضې پیغمبر بیبیانې د پیغمبرانو دشمنان هم تېرې شوي دي، لکه د لوط علیه السلام ښځه، لیکن د بدعملۍ نه خدای ساتلی دي. نو د نبی علیه السلام نسب بهترین نسب دی. زه به یې هغه لرې نسب پرېږدم او نږدې له به راشم. نږدې نسب د حضور پاک بنو هاشم دی. دا په قریشو کې یو قبیله ده بنو هاشم. بنو امیه دا بله قبیله ده، داسې نورې قبیلې هم شته. بنو هاشم د هاشم اولاد. هاشم څوک دی؟ د نبی علیه السلام د نیکه پلار، د هغې د والد صاحب محترم نوم عبدالله، د عبدالله د پلار نوم عبدالمطلب او د هغه د پلار نوم هاشم. هاشم اصل کې د خپل نوم عمر و عمر. دا هاشم ورته ولې وی؟ دی ډېر زیات سخي او ډېر قابل او بهادر انسان. نو یو ځل په عربو کې قات راغی، خوراک کم شو، نو ده سري دوه عربۍ کې وی د ماتې ډوډۍ کاسې ډکې ډکې جوړې کړې. دا وړې کاسې نه غټې غټې پینې به یې ورته وې. اوس خو زمونږ په وطن کې داسې کاسې چې له 2 کسه پکې ډوډۍ خوړی شي یا 3 کسه به پکې ډوډۍ خوري. ابا غټې غټې پینې وې او کاسې به وې، په هغې به 10 کسان، شل کسان، بلکې داسې کاسې به وې چې 100 کسو به هم پې ډوډۍ خوړی شي. د حضرت سلیمان علیه السلام په واقع کې الله فرمایي که نه چې پیریانو به هغه له کار کو، نو هغه له به څیزونه جوړول. نو هغې کې راځي یعملون له ما یشاء من محاریب وتماثیل وجفان کالجواب وقدور الراسیات. د سلیمان علیه السلام د پاره به پیریانو څه جوړول؟ یعملون له ما یشاء، چې ده به څه خواخوا کار به پې کاو. من محاریب غټ غټ بلډینګونه به پې جوړول، قلاګانې، و تماثیل او ډانچې به پې جوړول. هغه زمانه کې دا تصویرونه جوړول جایز و. تماثیل لکه اوس هم بعضې خلک په کورونو کې
دا ډانچې مانچې ساتي د ډول دپاره اوس حرام دي ګناه ده هغه زمانه کې جایز او وجفان کالجواب او داسې کاسې به یې وله جوړولې لکه د حوض عمره د حوضونو عمره غټې غټې کاسې چې په یو وخت پې په سلګونو خلک کیني او ډوډۍ خوري او که ته وې دا دومره کاسه چې د ډوډۍ نه ډکې نو دا به د دې خوراک به پسه کې پخېږي نو ورپسې الله فرمایي وجفان کالجواب وقدور الراسیات غټ غټ دیګونه به چې د ځای نه به چا خوځولی نه شو راسیات په ځای پراته بعضې دیګي د ځای نه خلک وخوځوي نو اډوړي کې ووینځي او بعضې دیګ دی چې د ځای نه د خوځېدو نه لکه د ګاڼې کړی شو مثلا دا چې د خوروا ډک کې او ډوډۍ پکې واچې څومره کسان به پې مړېږي یا اتره شوه چې دا ګوړه پکې راړی یا زمونږ په دې وطن کې چې دا روجې پخې شي نو دې بټیارانو سره یو غټ تالي نو په هغې کې هغه پینه ورته وایي نو په هغې کې هغه د دیګ هغه غوښې وروجې راوغورځوي نو بیا ترې غوری ډکوي نو داسې غټې غټې کاسې به وي خلکو کره سخیان خلک وو زمونږ د وطن په شان شومپړه خلک نو اوس خو چې میلمه څوک وویني نو زر غوندې نرې ټوخي وکړي او مخ پټ کړي او په دروازه وردنده شي او چې میلمه ورته وروړوي ماشوم ته وایي ورشه ورته وایه چې کور نشته دی نو ماشوم وایي بابا مې وایي چې هغه کور نشته دی آیا خو یې لاړه شي اگر چې نن سبا د موبایل نه څوک پټېدی هم نه شي داسې سرغوړلې شی راوتلی نو هغه سخیان خلکو نو هاشم ډېر زیات سخي و نو چې قات راغې په عربو کې نو د غټې پینې جوړې کړې اوښانې یې لال کړل او د هغې غوښې پخې کړې او په هغه غټو کاسو کې واچولو ډوډۍ پکې چوري کړه او خلکو ته یې ویې راشئ دا ډوډۍ خورئ نو هاشم هغه چاته وایي چې څوک ډوډۍ چوري کوي دا زمونږ چوري نه ګورئ دا خلکو چې پې د خور او لور د حق نه ځان خلاص کړی دی او ګوړه پکې واچوي او ډوډۍ چوري چوري کړي او عزت دا د خور لور حق دی ځمکه کې ولاق نه ورکوي او نه په کور کې ورکوي او په چورۍ دا چوري نه دې ته هم چوري ځکه وایي چې دا وړه شوې ده نو ډوډۍ یې وړه وړه کړه هاشم یو شی راکوټې کوونکی او ماتوونکي ته وایي نو خپل نوم یې عمر و نو د هاشم په نوم باندې مشهور شو نو خلق ته خوشحاله سخي خلق السخي قریب من الله و قریب من الناس نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم سړی سخي وي دې خدای ته هم نږدې دی او خلکو ته هم نږدې خلکو ته په دې نږدې دی چې څوک ته نفرت نه کوي هر سړی ورته خوشحالي مجلس ته ډوډۍ چوري کړه او په خلکو یې خوړه دومره سخي سړی و د ده رسخه اندازه واورئ چې په مزدلفه کې حاجیانو خدمت د دې په غاړه نو په مزدلفه کې چې څومره حاجیانو په مزدلفه کې نو ده به دې ټولو اوښانه لالولو ډوډۍ به یې ورکوله او د شپې او عرفات ته چې به څوک لاړل نو په عرفات کې به یې ځان له دیګونه باندې کړي نو خلکو له به یې ډوډۍ ورکوله او په مینا کې چې به حاجیان کله دیره نو هغې له به یې ډوډۍ ورکوله او د بار نه چې به څوک مسافر رالل نو هغې له به یې ډوډۍ ورکوله داسې عجیبه سړی او ډېر خشته ښکلی انسان او نوجوانو تاسو اندازه د دې نه ولګوئ چې د هرقل د روم بادشاه هغه ته چې کله پته ولګېده چې مکه کې یو هلک دی او ډېر زیات هوښیار او ډېر قابل او ډېر سخي او بهادر انسان دی نو هغه د پسې استازی راولېږه وی ته خو ډېر قابل سړی ستا پوی او قابلیت ما ته راورسېد دې دومره قابل و چې په هغه زمانه کې به خلکو قافلې لوټ کولې ځای په ځای به ډاکوان او اجرتي قاتلان به او قافله به په امن نشوه رسېدی چې قافله به تله نو دې ډاکوانو به په حمله وکړه خو به پیاده سفر یې او غرونه به نو ټوله قافله به یې لوټ کړه په لکونو سامان به یې د قافلې نه یوړه نو د سفارتي نظام جوړ کړ لومبي د سفارت نظام دا سفیران چې ورته وایي دا د هاشم جوړ کړ کم عمره کې ګورئ عمر یې دومره کم دی زه درته وایم دی چې مړ دی غریب د 15 کالو په عمر کې مړ دی اندازه ولګوئ چې دغې وخت به څونه عمر یا د 18 یا د 18 یا د 20 لګبګ عمر به نو سفارتي نظام یې جوړ کړ یو دا چې زمونږ نورو علاقو سره یو رابطی سفیران یې باقاعده مقرر کړل ستا به د روم د بادشاه سره رابطی
که هغوی سره زموږ څه جنجال جوړېږي نو ته به هغه جنجال ختمې. ستا به د فارس د بادشاه سره رابطه او بل سفیر مقرر که ستا به د حبشې د بادشاه سره رابطه دا سفارتي نظام یې جوړ کړ او بل کسان یې مقرر کړل، خپل حدودات یې معین کړل او ټولو بادشاهانو سره وفدونه ولېږل او چا سره په خپله ملاقاتونه وکړل چې د هر چا د علاقې به خپل حدي، که دغې حد کې قافله لوټ شوه نو دغې علاقې خلک به ذمهوار د فلانکې علاقې پورې زموږ د مکې د خلکو حد دی، که دې علاقه کې قافله چا لوټ کړه نو موږ به ذمهوار. د هغې نه اخوا فلانکې علاقې دا د مدینې سره شوه، مثلا فلانکې د فلانکي ملک سره شوه. هر یو قوم او هر یو کلی د خپل علاقه ساتي، څوکۍ دې کوي او که قافله چا لوټ کړه نو ذمهوار به هغه خلک نو قافلې محفوظ شوې. هر چا به د خپل علاقې حفاظت کو او جاسوسان به خورون او ډاکوان هم ویارېدل چې که مونږ قافله لوټ کړو نو چې کم ځای لوټ کړی دی نو د هغې ټولو خلکو دشمني به په سر الو نو دا خو نه شو اخیستی. نو دا د سفارت نظام او د قافلو د حفاظت نظام او دا سخاګانې او د هوښیارتوب چې د روم بادشاه ته ورسېد هرقل ته، نو هغه د هغه ځای نه یو استازی وله راولېږه وی ستا بهادري ما ته راورسېدله، ستا هوښیارتوب هم ما ته رسېدلی دی او ستا قابلیت هم ما ته ورسېد او ستا د سخان هم زه خبر شوم او ته د میلمنو د حاجانو خدمت هم ډېر کوې او خلک دې م ټول ښه وایي. نو زه تا ته دا پیشکش در کوم چې زما یو لور ده او ډېره زیاته خوبصورته د شهزادګۍ حقه لور درته په نکاح کوم، دا پیغام زما قبول کړه. داسې به څوک وکړي؟ د روم بادشاه هغه زمانه کې داسې و لکه چې اوس د امریکې بادشاهي یا د چین بادشاهي، سپر طاقت چې ورته ته وایې داسې یو طاقت و. نو د سپر طاقت بادشاه ورته خپل د لور د نکاح پیغام رالېږي. حضرت هاشم هغه پیغام رد وی نه، زه د عربو نه بار خزانه کوم، ځکه عرب خو یو قوم او د عربو یو خپل ځان له خصوصیتو، نو زما بچی به بیا عجم بشي، عجمیان بشي، نو زه به ښه د په عربو به کوم چې زما وروستو نسب هم د عربو اعلی نسب پاتې شي او خپل قوم کې به کوم چې زما وروستو لاندې خپله قومي بچي پاتې شي او د بار نسب زما په اولاد کې خلق نشي. چې په لاره به ته نو په دې تندي کې به د نبي علیه السلام مبارک د پیغمبرۍ هغه چمک او دمک و. تر دې حده پورې چې د پخوانو کتابونو چې کم هغه زمانه کې پوی خلک و عالمان او کاهنان، نو هغوی به د ده تندي د نښې نه دا معلومونه چې دې سړي کې هغه نشانې او کمالات دي چې د آخر زمانې پیغمبر به خدای د ده په اولاد کې پیدا کوي. دا نښې نښانې تر دې حده پورې چې سیرت ابن هشام هم لیکلی دي او نور علما هم لیکلی دي چې د بني اسرائیلو لویو لویو عالمانو له به دې په مخه ورغی نو هغوی به د ده تندې ښکول او لاسونه به یې ښکولول او بعضې کاهنانو نجومیانو به ورته سجده کوله. وی دا ډېر مبارک انسان دی، د ده تندي نه چمک ځي، د نبوت چمک تی ځي، نو هغه آخر زمانې پیغمبر به د اولاد کې پیدا کیږي. نو بني اسرائیلو به سجدې ورته کولې او لاسونه تندي به یې وله ښکولول. نو دې ګرځېده په دې سفرونو یو ځل د تجارت په سفر باندې ووت شام ته ته او داسې نظام یې جوړ که قرآن شریف کې من الله صفت کوي، داسې نظام یې جوړ که چې په اوړي کې به یمن ته ته، په ژمي کې به یمن ته ته، یمن علاقه ګرمه وه او په اوړي کې به دې شام ته ته هغه علاقه یخه وه او بالکل ما خو تاسو ته وایي چې امن و امان راغلی و، د علاقې حدودات یې مقرر کړي او خلکو خپل خپل علاقه په خپل حفاظت کې اخیستې وه. نو قرآن شریف کې الله د هغې صفت کوي لإیلاف قریش ایلافهم رحلة الشتاء والصيف فلیعبدوا رب هذا البیت الذي اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. چې تاسو باندې خدای داسې پرزونه در کړې ده چې د اوړي سفر یې درته آسان کړی دی. دا د نبي علیه السلام زمانه کې کافرانو ته، دا د هاشم د برکت او د ژمي سفر یې درته آسان کړی دی او د یره یې دله ختمه کړې ده، امن یې در کړی دی او ډوډۍ یې در کړې ده. نو چې دومره احسان الله وکړو نو د دغې بیت الله د رب عبادت وکړئ، بندګي وکړئ، د یو رب شرک ورسره مه کوئ.
نو دی یو سفر کې لاړ د شام په سفر. نو چې په شام په سفر لاړ او واپس راته مدینه منوره په علاقه راتیر شو. نو د مدینې دی خو به قافلې وي، یو یو ځای به دمه کوله، څو ورځې بلکې میاشت به یو ځای کې تېروله. نو مدینې منورې بازار کې ګرځېده، نو په یو جینۍ نظر ولګېد. جینۍ ډېره زیاته خوبصورت او خشته وه، ښکلې وه. نو ده و دې ورته ودرېد. نو هغه جینۍ په بازار کې سودا کوله. نو دې ورنږدې شو، غوږ یې وله کېښود. د هغه جینۍ خبرې واورېدې. نو چې خبرې واورېدې نو د انسان پته لګي د خبرو نه چې دا قمقل دی او که د هوښیار. نو دی خو په خپل هوښیار انسان. نو د هغې جینۍ د خبرو نه اندازه واخیسته چې دا خو ډېره قابله ده او هوښیاره ده او په تجارت هم پوهېږي او دا جینۍ خو ډېره خوبصورته ده. نو فورا خپلو ملګرو کې د قافلې وی د دې جینۍ نوم معلوم کې او کور یې معلوم کې او اندازه ولګوې که دا جینۍ چاله په نکاح نه ورکړې نو دې سره د نکاح کول غواړم. لته یې پرېوته. حالانکه په مکه کې په شلګونو خلکو دا پیغامات و چې د مونږ تاله لور په نکاح درکوو. ځکه په نوجوانۍ کې چې دومره هوښیارتوب او عقل خدای چاله ورکړي نو خلک بیا او مالداره مي د دنیا اوخان او ګډه چیلې نو خلک هم داسې انسان له خپله لور ورکوي. او چې خشته مي نو ښکلې و، هوښیارو، قابلو، مالدارو او څه ورته ویلې کېږي سخي. نو د مکې خلکو پیغامات ورکول. و د وې نه صبر وکړې زه به وروسته واده کوم. هغه جینۍ خوښه شوه، د هغې نوم سلما او د پلار نوم یې عمر، سلما بنت عمر. او په مدینه کې یو مضبوط خاندان و بنو النجار ورته وایي. دا د هغې خاندان سره تعلق یې لري، د عربو یو قیمتي خاندان. نو ده چې پیغام ولېږه نو هغې چاله په نکاح نه ورکړې نو هغې سره یې واده وکړ. او چې څنګه یې واده وکړ د واده یو څو میاشتې تېرې شوې نو دا هاشم غریب هم هلته وفات شو، مړ شو. غریب د 15 کالو په عمر کې مړ شو. او یو بچی پیدا شوی و. د هغه بچي چې څنګه د ده نه د هغه ښځې سلمانه بچی پیدا شو نو په سر کې سپین ویښتو. نو نوم یې دغه نو خلق ورته شیبه نوم کېښه او دم وله شیبه نوم خوښ کړ. شیبه هغه چاته وایي چې ویښتې سپینې په سر کې سپین ویښتو پیدایشي نو شیبه نوم یې وله کېښه. دا د خپل نوم سو عمر. او ډوډۍ چوره کوله نو هاشم ډوډۍ چوره کوونکي ته وایي په هغه نوم مشهور شو په دې لقب. او دا چې کوم بچی پیدا شو نو هغه شیبه نوم کېښود. چې شیبه نوم یې وله کېښوده نو دې غریب مړ شو او په مدینه منوره کې دفن شو. نو قافله راله مکې ته. نو چې مکې ته څنګه قافله راله نو را د قوم ته الوې چې دغه ته هغه هاشم خو وفات شو. ولې؟ بس ناجوړه شو، هلته یې ښځه هم وکړه او بچی هم پیدا شو او بیا ناجوړه شو مړ شو، هلته هم دفن کړه. نو د ده ورو د هغه نوم مطلب و. مطلب هغه لاړ ودرېږه وایي زه معلومات کوم چې دا خبر رښتیا ده او که دروغ ده. هسې نه دی قافلې والا چېته وجلي نه په لاره. نو دې لاړ مدینې منورې ته دا مطلب نه دی هاشم دارو. نو چې هلته لاړ او هلته معلومات واخیستل نو خبره ټیک وه. خلکو ورته وایي چې بلکل بیمار شو او ستاسو د قافلې خلکو یې د تیمارداري وکړه، د بیمارۍ علاج او خدمت یې ونه وکړه خو بس تقدیر کې پوره وه نو مړ شو. او موږ دلته ښخ کړی دی قبر یې ورته وښه. وی څوک دی؟ وي دغه ماشوم بچی دی. ښځه خو بس چې هغه مړ شو بس پردی شوه که عدت نه پس ښځه خو لاړه پردی شوه. او دقه یو ماشوم بچی دی او د ده نوم شیبه دی. نو د عربو دستور به ده و چې ښځې به خاوند مړ شو نو بل خاوند به یې کوه او بچی به د ښځې نه کېده، بچی به د پلار د قوم کېده. نو دې مطلب دغه ماشوم بچی چې شیبه نوم و هغه ځان سره په اوښ باندې کېنو او مکې مکرمې ته یې راوست. چې مکې ته رالل نو سفر والي و جامې یې ډېرې زیاتې خیرنې وې، د دم خیرنې وې د دې مطلب. او دا شیبه چې دا کوم ورواره د هاشم بچی
دا غم جامې خیره نه وي دوړې پې الوتې وي. نو دله چا تپوس کوي دا ماشوم د سره څوک دی، نو دی پې شرمېده که زه وایم چې دا مې واره دی، وایي به چې ښه داسې خیرن خچن او داسې ښه جامې، ستاسو خو ډېر لوی قوم دی داسې جامې. نو د خولې نه دا وختل وي دا زما مرۍ دی، مرۍ مې اغوښتې دی. عبدالمطلب، مطلب د ده نوم و، د هاشم درو. نو واره یې دا کېده، وی دا زما غلام دی. عبد غلام ته وایي، مرۍ ته وایي، دا ما مرۍ دی. نو خلکو وی عبدالمطلب، وی مطلب ځان سره د مدینې نه یو مرۍ راوستی دی عبدالمطلب. نو نوم د شیبه ختم شو، نوم خو خپل شیبه دی خو په هغه نوم یې څوک نه پېژني. لکه د هاشم نوم عمر دی، خلک ورته هاشم وایي، د ده نوم شیبه و، هغه نوم یې بس خلکو کې رک شو او په عبدالمطلب باندې مشهور شو. نو چې کور ته یې دننه که نو ویې لمبه و پاکې که خشته که او خشته ښکلې جامې ورته واچولې او بار یې راوویسته. وی هلکه تا خو وی دا زما غلام دی، غلام څوک داسې ساتي؟ وی نه دا زما د مړ رور د هاشم بچی دی. ما هسې وی چې دا مې غلام دی. خو عربو کې به بیا په لقبونو خلک مشهورېدل، نو په عبدالمطلب باندې مشهور شو. نو د هاشم د بچي نوم عبدالمطلب شو. د نبي علیه السلام چې کوم خپل نیکه دی دا عبدالمطلب لویده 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 لویده. دلم خدای کمالات ورکړل، داسې کمالات دله خدای ورکړل چې د هاشم کم کار وا به یې کوه. د حاجیانو خدمت، د بار نه به چې مسافر مکې ته راغلل د هغې خدمت او سخا به یې کول. دیم ډېر سخي او بلا سامان ورته خاندانی پاتې و، اوښان او ګډې چیلی او د غټ تاجر هم و، پیسه هم ورسره ډېره وه. نو لګیا دی حقه د پلار سسټم چلی، خو هغسې خو نه شي کولی، خو هغې ته ورنږدې دی. نو جناب اوس ده باندې خدای احسان کوي، چونکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړي، نو د هغه نه مخکې خدای بعضې نښې ښکاره کوي. دا د حضور پاک برکت دی. لکه رونو زرت یو مثال در کوم، نور چې راخیږي د هغې نه مخکې دا پلوشې خوری شي که نه شي؟ دا د سبا رڼا خو د ورځې د دې نور پلوشه ده. نور یوه نیمه ګنټه پس راخیږي او سبا یوه نیمه ګنټه مخکې ښکاره شي. یو ګنټه 20 منټه، یو ګنټه 25 منټه، یوه نیمه ګنټه یا 15 پاوه مخکې دلته کې یو لویه شغله ښکاره شي، فجر کاذب ورته وایي. دا د سبا مقدمه ده، چې د نور مقدمه ده چې ورپسې نور را روان. نو بیا په دې افق کې په دې فضا کې پلن داسې سپینوالی خور شي، فجر صادق سبا صادق چې ورته وایي. دام د انور مقدمه ده، د انور نه مخکې راځي. نو ورو ورو رڼا خورېږي، لا انور نشته او فضا ورو ورو رڼا کېږي، نو آخره کې انور راوخېږي. دارنګې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوندې لوی د هدایت نور او د هدایت عظیمه رڼا چې دنیا ته الله را لېږله، نو د هغې نه مخکې خدای دا نښې نښانې موجودونه، یوه نښه او بله نښه. اسمان کې به ستوري چاودل، پړقا پړوقي به ټوله شپه، یو ستوري نه به بکره جدا کېده او د بل نه به دا رڼاګانې به تلې د دې ستورو نه. دا یوه نښه وه. دویمه نښه دا وه چې خلکو کې لږه بهتري پیدا شوې وه، خلک راغونډ شوي یو ځل په مکه کې میټینګ وکړه، یاره وي دا زناګانې او بدعملۍ زیاتې شوي دي، د دې سد باب پکار. بعضې خلکو وي یاره ډاکې زیاتې شوي دي، دا ډاکې ختمول پکار دي. نو داسې قسمه حالات جوړېدل رو رو چې د هغې د نبي علیه السلام د راتلو ته د هغې اشارې وې. نجومیانو خبرونه ورکړل چې د آخر زمانې پیغمبر ان قریب دنیا ته راتلو والا دی. کاهنانو اطلاعات ورکړل او د پخوانو کتابونو چې کم عالمانو نو هغې اطلاعات ورکړل چې دا هغه زمانه ده چې د آخر زمانې پیغمبر دنیا ته تشریف راوړو والا دی. نو دا نښې خدای ښکاره کول. زما ورونو بیت الله چې کله جوړېده، تاسو ته ما د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام په واقع کې ویلو. نو جرهم قبیله راغلې وه او اسماعیل علیه السلام په هغې کې واده کړی. نو د اسماعیل علیه السلام اولاد خور شو په هغه جرهم قبیله کې. نو دې جرهم قبیله او د هغې منځ کې اختلافات پیدا شو. نو دا د اسماعیل علیه السلام چې څومره اولاد و دی د مکې نه وشړل، جرهم قابضین شو او د اسماعیل علیه السلام اولاد یې وشړل. نو دې جرهم به ظلم کو، زیاتې به یې کو،
ځکه بیت الله له خو به خلک د بار نه راتلل د هغې عزت خو د خلکو په اړه کې نو دوی به په خلکو څیزونه هم ګران خرڅول او زیاتی به یې ورسره کول نو د بار عرب پې تنګ شو نو هغه د اسماعیل علیه السلام اولاد او د بار عرب یو ځای شو نو په مکه باندې حمله وکړه چې دا جرهم ته وباسو نو دې جرهم قبیلې د زمزم کوی بند کړ وی چې دی خو په مونږ حمله کوي خو دلته به دا اوبو ته بندي کړو دی به بیا سس کي نو چې کم پکې په جرهم کې لوی کافر و عمر ابن حارث نو هغه دا کوی مکمل بند کړ او د بیت الله کې چې کم خلکو نظرونه راوړي او صدقې یې راوړې وې سره زر سپین زر او هغې کې هیرې او جواهرات دا به خلکو راوړل د بیت الله ته نو هغه ټول یې راواغېشتل او د زمزم په کوی کې واچول او زمزم یې بلکل اوار که بند یې کو داسې بند کو چې نام و نشان یې ولا ختم کو د خاورې ډک کو دې مطلب و چې دا نور عربو د اسماعیل علیه السلام د انوسي اولاد راشي نو دوی به دلته څه موده تېره کړي زمزم خو دې مونږ بند که نو اوبه خو دلته شته نو بیا به ځي نه مونږ به بیا راشو دا خپل کوي به بیا کولو لکه دې وطن نه چې هندوان تلل نو که ستاسو غیر ډېر هندوانو خپل مالونه ځان سره وتښتول او چا دلته کې ښخ کړل او لاړل دقه چل یې وکړه زمزم یې بند کړ او لاړل بهر کیف بني اسماعیل علیه السلام اولاد او نور عرب په مکه مکرمه کې اوسېدل او نور کویانې ځان له چته پیدا کړي اوبه به د ډنډونو د بارانونو څکلې لکه په دې تیره او په دې علاقو کې چې کوي صفا اوبه ورته نه وې نو دې عبدالمطلب نه الله دا کار اخیسته نو دې د شپې ودو نو خوب یې ولید نو په خوب کې ورته د الله له طرف نه حکم کېږي چې دا د زمزم کوي وکنوه نو چې راپاسېد خدایه دا زمزم کوي کم ځای دی زه کم ځای وکنم ورته خو پته وه چې دلته د زمزم یو کوي دی تاریخي ورته معلوم و ځای نه دی معلوم چې کم ځای دی نو په سبا شپې بیا خوب ولید وی د زمزم دا کوي وکنوه چې راپاسېد بیا قوم سره سلا وکړه وی ما ته خو بیا په خوب کې څوک وایي چې زمزم کوي وکنوه او زمزم خو مشهوره چینه و مشهور کوي دی نه خو ځای روب دی پته ورته نه لګي دا کم ځای وکنه خلکو یې سې ګډ وډ خوب دی لیدلی نو په درېیمه شپې بیا خوب ولید نو بیا ورته د الله له طرف نه حکم کېږي چې د فرشتې په ذریعه چې دا کوي دې وکنوه نو دې ورته په خوب کې وایي چې زه کم ځای وکنوم ما ته ځای وښایه نو دوه بوتان یې ورته یاد کړي دي دوه بوتانو په منځ کې یو ځای دی او وایي چې کم ځای قارغه مخلوقه سبا ښکته کړي نو دقه ځای دی نو دې زر راغی او یو زوی و حارس هغه ځان سره راوست ای بچی راشه اندازه لګوه چې قارغه به کم دی ټونګه وی نو د هغې دواړو بوتانو په منځ کې قارغه ټونګه وواله او قارغه د بره نه راغی او کېناست او ټونګې وواله او بیا والوت به دې زر لاړل هغه ځای کې نښه واچوله دې عبدالمطلب او دې زوی حارس کودی شروع کړه د مکې خلکو مخالفت وکړه وی نه نه دا بیت الله خو د ټولو د شریکې ځای دی او ته څنګه دلته کودی کې او موږ ته جومات خرابې دا خو زموږ د مانځه او د عبادت ځای دی ده وی ګوره ما ته خوب کې 3 ځله ویلې شوي دي وی نه ستا خوب له څه دلیل نشته ده به خاورې راوښکي او خلکو به واپس خاورې اچولې اخره کې راغی او د بیت الله غلاف ته ورته رغاړه وت د بیت الله دې ګټو ته ورته رغاړه وت او د خدای په دربار کې سوال وکړي خدای ما خو ستا خوب لیدلی دی او تا راته راځی ښولی زما یقین دی چې دا ځای دغه د زمزم دی او دا خلک ما ته تاوان رسی نو خدای چې ما ته څوک هم د عبادت په دې لار کې تاوان رسی نو خدای تی په مرضونو اخته کړي دا خوب یې هغه دعا خلکو واورېده او اعلان یې وکړه ما د خدای نه سوال کړی دی چې څوک هم دا رواني ما ته کوي نو خدای به پې مرض او بیماري راولي نو بیا خلک منې شو نو دی او زوی دی خو مدد ورسره چا نه کو نو دی او زوی دی حارس لګیا دی کودی کوي نو چې یو فوټ 2 کودی اعلان دی وکړله نو پکې د بیت الله شریف هغه خزانې راووتې پیسې هم پکې راووتې سره هم پکې راووتل سپین هم پکې راووتل او د هغې زمانې چې کوم جواهرات کاڼي هم پکې راووتل هغه به د پیسو روپۍ نه وي د دې کاغذونو ډبلې روپۍ به وي چې نوره یې کودی کوله نور څیزونه هم پکې راووتل بس خوشحاله شو چې خلکو قتل خلک هم پوه شو چې واقعي هغه زمزم خدا ټیک دی دې سړي سره خو هسې موږ ظلم کوو بیا ورته خلکو یې موږ د سره مدد کوو نه خو ما سره مدد نه کوئ ما اوس پرېږدی نو چې لږ لاندې
نو وی او روباسي ما نو 300 او 400 فوټه کې لاندې اوبه دي، هغه هم ترخې اوبه دي. نو چې 100 فوټه نور وکنو نو خشته ښکلې اوبه پکې راووتې. نو چې لږې نور هم وکنو نو چینو نور هم جوش وه، او چې اوبه اوچتې کړې ویسکلې نو هغه خوږې اعلی مزېدارې زمزم اوبه. نو د زمزم د کوي د کمیستلو توفیق پروردگار د رسول الله مبارک نیکل عبدالمطلب له ورکړ. دا لوی کار خیر خدای د ده نه واغېسته. یعنې په عربو کې خو نور د دنیا خلک دي، مالداران هم پکې دي نه د علاوه او هوښیاران هم پکې او د قومیت خاوندان هم پکې وو، لیکن دا کار رب العالمین د حضور پاک د خاندان نه اخېسته. نو د زمزم کوي یې وکړه نو ښه مزېدار او خشته نو صفه اوبه راووتې. نو د خلکو په زړه کې د عقیدت پیدا شو. هلکه واقعي دا خو ډېر پاک خاندان دی. هاشم څومره ښه سړی پاک و او دی بیا څنګه پاک انسان دی او مبارک انسان دی. او نن خو چې چاله څوک ډوډۍ ورکوي نو هسې ورسره مینه چې کم سړی چاله څه شی ورکوي د خلکو سره مینې نو ده به هم دا چل کوه. حاجیانو له به یې ډوډۍ ورکوله، مسافرو له به یې ډوډۍ ورکوله او اوبې وله را پیدا کړې. اوبه خو نن سبا لوی نعمت دی، لوی نعمت د اوبو نه بل کم دی، لوی څیز دی اوبه. اوبه چینې څه به کوې؟ دا د غرونو زمونږ د وطن خلک د ډنډونو اوبه څکي، باران چې وشي نو هغه په یو جوړ کې را جمع شوي یو لوی هاوس کې، نو هغې کې سپین متیازې کې یو خرم پکې کوي او مجبوري ده دا سمسوکې پکې وي، دا چینجي پکې وي او بیا په منګو کې ترې اوبه اچوي او هغه اوبو باندې کپړه چولي چې چینجي پکې لاندې نه وي. د غریبانانو دغه د څښو اوبه بل انتظام دی. دقسې د مکې د خلکو د اوبو انتظام. نو خشته ښکلې مزېدارې د زمزم اوبه او د زمزم اوبه څونه برکتي او قیمتي اوبه دي، دا ردي د برکت نه خدای را پیدا کړې. نو باس قبضم پې د دیو لګېده د حضور پاک د خاندان د عبدالمطلب. وی اوبه زمونږ دي، خرڅو به نه مفتو کیس کې خو انتظام به زمونږ وي. برقه به وله زاخلم، رسی به وله زاخلم، د روښکو بندوبست پې زمونږ وي. تاسو به ګوتې نه وروړئ، ګیر چاپېره یې سبیلونه جوړ کړل او د ده او د ده اولاد به لګیا د عبدالمطلب او اوبه به یې رایستلې او هغه به یې په سبیلونو کې اچولې او خلکو به کورونو ته مړل او پخکله به یې څښلې. نو دې سره د خلکو په نظر کې نور هم عزت زیات شي. خدای والا سوال یې کړی خدای ته، ای پروردګاره ماله ګڼ زامن راکړې. نو د مختلفو ښځو نه ښځې ګڼې وې، 10 زامن والا خدای پاک ورکړه. یو زوی دقه او دغه حارث، بل زوی حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه دی، بل زوی حضرت عباس رضی الله تعالی عنه دی، او بل زوی د نبی علیہ السلام مبارک محترم والد عبدالله دی، بل زوی دی، بل زوی ابو لهب، بل زوی ابو طالب دی او سنور ګڼ زامنو. 10 بچي یې پوره شو. دی یو منښته کړې وه. الله وی کماله دې 10 زامن راکړل، 10 نو یو به پکې ستا په نوم لالو. دا هغه زمانه کې یو رواج و، اوس خو منه ده لالو. نو چې 10م زوی پیدا شو نو د شپې یې خوب ولید. خوب کې ورته څوک حکم کوي چې نظر دې پوره کړه، نظر پوره کړه، اوفې به نظر پوره کړه. نو دی خو پوه شو، خو چې سهار پاسېد یو ګډی لال کو خیرات یې کړ. په 2مه شپه بیا خوب ولید، بې نظر دې پوره کړه منښته. نو چې پاسېد نو غوی یې لاله کړه او هغه خیرات کړه، په ټولو خلکو یې غوښه وخوړه. نو په 3مه شپې بیا خوب ولید چې نظر دې پوره کړه، نو یو اوښ یې راوسته، هغه یې لال کړه، په خلکو یې وخوړه. نو په 4مه شپې بیا خوب ولید چې نظر دې پوره کړه. نو خلکو ته یې وویل چې څه وکړم، دې سره څه وکړم؟ نو وی تا څه منښته کړې وه؟ وی ما دا کړې وه چې زه به په دې خپلو بچو کې یو لالوم چې 10 خدای راکړي. نو یې په اوښانو نه خلاصېږي، اوس به دا چل کوې. وی کم یو پکې یې لال کړم، 10 واړه بچي ځان ته کښېنو. فیصله په دې وشوې قراندازي به پکې وکړو. نو چې قراندازي پکې وکړه نو قره د نبي علیه السلام د محترم والد د عبدالله په سر راوخته. نو دا د خویندې وې هغوی چغې جوړې کړې وې، نه دی به نه لالې، ځکه دی دقه یو کس و، نور به 2 د یو مور و، دی د مور نه یو کس و، دی به نه لالې. نو عبدالله هم ډېر بهادر، خویندو ته یې نه بچې، دا خو د ما دپاره ډېر لوی عزت دی چې د خدای په نوم زه لال شم، زه غاړه بسته یم. عبدالله ډېر خشته او ښکلی، تر دې حده پورې بعضې علما لیکي دومره خشته ښکلی
چې 200 جینکې په مکه مکرمه کې په دمیانې وي. یو وی زه به ورسره نکاح کوم، بل وی زه به ورسره نکاح کوم، بل وی زه به ورسره نکاح کوم. 200 جینکې پې عاشقانې وي. دومره خوبصورت او خشته ښکلې چې خدای د پیغمبر علیه السلام د پلاروالی دپاره منتخب کړي نو ښکلې به ولې خشته او مزېدار. نو د مکې خلکو هم چغې جوړې کړې او هجوم یې جوړ کړ، وی نه دا هلک به نه حلالې ښکلې انسان سره او چې شریف انساني نو د خلکو مینه او محبت مې د مکې د خلکو سره بې انتها مینه وه. نو ده مشوره وکړه چې زه څه وکړم. نو یو هوښیار سړی و مغیرې نوم و، هغه راغی او د عبدالمطلب ته ووې وی زه راته یو چل ښي، وی داسې وکړه چې په دې مکه کې یو کاهنه ده د پخوانو کتابونو عالمه ده، هغې سره مشوره وکړه. نو دې لاړ عبدالمطلب هغې سره مشوره وکړه. نو هغې ته تپوس وکړ وی تاسو کې دیت څومره دی چې څوک په خطا سړی مړ کړي او د هغې دیت ورکوي؟ وی 10 اوښان. وی داسې وکړه چې ته یو چل وکړه 10 اوښان راوله. نو په دې زوی دی او په هغه باندې قراندازي واچوه. نو که قراندازي په 10 اوښان راوخته نه به حلال کې، اگه په زوی دی راوخته نو نورو سره لس زیاته وه، دا چل کوه. نو اخره کې به دې مسله حل شي. ده وی دا خو اسانه خبره، مالدار خو ډېر و، 10 اوښان یې راوستل، دنیا تماشې له راله، ټول خلک تماشې ته ولاړ. نو 10 اوښان یې یو خوا سملول او د عبدالله بل ځای کېنو او قراندازي پې وویشته. نو د عبدالله په سر راوخته، اوخو بچ. نو بیا اوښان شل کړل، نو بیا قراندازي وویشته، بیا د عبدالله په سر راوخته. نو بیا اوښان 13 کړل، نو بیا قراندازي وویشته، بیا د عبدالله په سر راوخته. نو 10 یې زیاتول، اوښان یې 100 ته ورسول. 100 اوښان دي دنیا تماشې ته د مکې خلک او د بانډو راغلي دي، ولاړ دي چې څه به کېږي. یو خوا 100 اوښان، بل خوا د حضور پاک باب والد محترم عبدالله. نو چې په دې 100 اوښانو کې او په دې قراندازي وخته وواله، نو په اوښانو راوخته. نو خلکو شور جوړ کړ او د خوشحالۍ نه ډېرو خلکو پکې وجړل د خوشحالۍ نه، او ډېره زیاته خوشحالي شو چې شکر دی عبدالله بچ. هغه 100 اوښان د ټوله لال کړل او 100 واړه اوښان یې د مکې په خلکو او د بانډو په خلکو خوړل. تاسو اندازه ولګئ چې 100 اوښان به څونه جوړېږي. نن سبا خلک په واده کې چې څوک 2 میخې حلالي کړي نو ټوله دنیا صفت کوي، او چې 100 اوښان حلالي کړي د هغې نه به څومره څیزونه جوړېږي. یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناستو، حضرت معاویه رضی الله عنه رضی حدیث راوی دی. نو یو باندیسی راغی، نو باندیسیان خو به د آدابو نه پوره خبر نو حضور پاک له آواز ورکا وی ابن الذبیحین، ای د 2 حلال شو زویا. نو رسول الله مبارک وخندل، مسکی شو، په دې خبره خوشحاله شو. نو حضرت معاویه رضی الله عنه ته تپوس کوي وی دا الله رسول دا تا ته ابن الذبیحین چې دو یو ته په خوشحاله شوې، د دې څه مطلب؟ وی او زه د هغې 2 کسانو زویم نو سیم چې کوم د خدای په نوم حلالېدو ته تیار شوي. یو نیکه مې حضرت اسماعیل علیه السلام، هغه هم د حلالېدو ته تیار او تړلی شوی او خدای بچ کو د هغه په عوض کې ګډ حلال شو. او بل زما پلار عبدالله هغه هم حلالېدو ته تیار شوی او 100 اوښان د هغه په بچ کېدلو کې ذبح شو او خدای پاک هغه ورسره بچ کړ. نو په دې به نبي علیه السلام خوشحالېده او فخر به یې کو. لویه خبره ده، بچ شو دی. دا د عبدالمطلب یو غم او لال ختم شو. دې زمانه کې د رسول الله مبارک د راتلو نه مخکې یو بله غټه پیښه وشوه. هغه پیښه دا وه چې په یمن کې یو ګورنر و نوم یې ابرهه، د یمن والي و ګورنر، او دی د هرقل لاندې و، بلکې د حبشې د بادشاه لاندې و. د حبشې، هرقل خو د روم باچا، د حبشې د بادشاه لاندې. نو دوی دا فیصله وکړه چې د بیت الله مقابله کې موږ یو بل کور جوړو. نو په یمن کې یو بل کور جوړ کړو او هغې له کعبه نوم کېښود او خلکو ته یې وې هغه مکې ته مه ځئ، هغې کعبې ته دلته راځئ، دلته عبادت کوئ. دې کې خو ډېر لویه زرې مبادله کېږي او بلا پیسې را جمع کېږي. اوس مکې ته چې خلک دي د مکې د خلکو څیزونه خرڅېږي، د هغوی تجارتونه کېږي، د هغوی کورونه خلک په کرۍ باندې نیسي، بلا پیسه خلک دلته نه یوسي او په مکه کې یې پرېږدي. نو دا ډېر لویه فایده ده.
نو هغه وی چې دا به بازارونه لګي مونږ ته به فایده ای نو بس هلته کور جوړ که بیت الله مونږ زه ورته بیت الله مونږ ته داسې تعبیر کوو کعبه به یې ورته وی وی دا دلته کې جوړوم د مکې په مقابله کې او خلکو ته دلته راځي عبادت له حج عمرې له دلته راځي هغه جناب چې هغه شی جوړ کا نو په عربو بد ولګېدل چې ښځه مونږ د کعبې مقابله کې د کعبه جوړه کړه نو دې نه یو څو کسان لاړل نو هغوی ورننوتل د شپې او په کعبه کې ورته لوی اودس ماتې وکړه چې لوی اودس ماتې وکړه او بلکې خوا کې بیا دوی پاتې کېدل یو قافله د عربو نو هغوی هلته کې اور بلو نو هغوی نه شغله لاړه هغه کعبې له د هغوی نو هغه هم پې وسوځېده هغه ابرهه گورنر غوسه شو وی ښه دې عربو زمونږ کعبه وسوځوله اله به ډوډۍ خورم اله به صبرېږم چې تر څو مې د دې کعبه نې روانه کړې لوی لښکر یې را روان کړو د اتیانو لښکر 12 اتیانو څوک زیات هم یادوي دا لښکر یې را روان کړو او ډېر لوی دنیا ځان سره را روانه کړه او د بیت الله د روانولو په غرض را روان شو خلق چې په پلاره به دا لښکر لیده نو دی خو جوش کې مو نو عرب یریدل نو د طوایف په علاقه راغی نو طوایف خلکو ته وی ما ته د مکې لاره ښایه کم ځای د عربو بیت الله شابه ښایه راته نو هغوی ورته ځان پټ کو یو سړی ابو رغال په بخاري شریف کې یو اشاره مولا راځي هغې ورته وښوی صیب د ابو رغال به راسره لاړ شي هغه تیار شو زه راته لاره ښیم نو چې هغه څنګه راوړېد ابو رغال نو هغه په لاره کې خدای مردار کړ د یو ناګهاني کاڼی پرې راغی مردار شو بخاري کې راځي اوس هم د عربو دا رواج دی چې په هغه لاره څوک ځي نو په قبر باندې کاڼي وړي نو دوی چې رالل په ډېر جوش کې را روان دي د طوایف نه راکوز شو نو دې ابرهه اعلان وکړ وی د عربو د مکې د خلکو چې څومره ګډې چیلې څاروي وینې نو هغه رانیسئ ابه زموږ غنیمت او که کم غلام او مرئي په ګوتو درغې نو هم رانیسئ ابه زموږ غلام او مرئي نو لومبي اوښان چې په ګوته ورل 200 اوښان دا د نبي علیه السلام د تره د عبدالمطلب په ګوتو ورل هغې قبضه کړل دلته عبدالمطلب خو مشر د مکې د خلکو نو دوی ټول دته راغون شو ورته یې وی باباجي څوک دا خو لوی لښکر را روان دی او ستا 200 اوښان هم خبر شو غلام تېره وتښتېد بیا 200 اوښان دې ونیول او د نورو خلکو چې څه په ګوتو وردي نیسي او اتیان دي او لوی لښکر او ځان سره بلا سامان د بیت الله د نړولو را روان کړی عبدالمطلب ډېر هوښیار هغه وی داسې کار دی چې زه ورځم او زه د سره ملاقات کوم بیا به خبرې کوم نو عبدالمطلب نیغ ورغی چې ورغی دله خو خدای یو وجاهت ورکړ مخوریز و خشته و ښکلی نو ابرهه دغه ځای کې اوس په خپل تخت ناست دی یو ځای کې قیام کوي دمه کوي چې دی عبدالمطلب ته وکتل نو د هغه په زړه کې عظمت پیدا شو خو دا مبارک بابا دا ښکلی خشته وجود او دا خشته مخ او دا خشته شکل دا لا څوک دی نو چې ورنږدې شو خلک ورته وی صاحب دا د عربو مشر دی اوهو دله خو زه متاثر شوم نو دا ابرهه بدماش ولوی گورنرو او د خپل تخت نه راکوز شو او ده ته یې سر ښکته کړ ستړي مشي ورسره وکړه او ځان سره اوچت که خپل تخت ته وی بابا څنګه راغلی وی زما 200 اوښان تا نیولي دی هغې پسې راغلی اوهو ابرهه ورته بابا هوښیار نه ما خو یې ته ډېر زیات هوښیار یې ما خو چې تورې دي پړک کې مې ستا ډېر لوی قدر پیدا شو او ما فیصله وکړه که ته ما ته وایې چې دا بیت الله مروانه وه نو زه به ستا دا خبره منم واپس به ځم نو د خدای د کور د بیت الله یعنې د خپل بیت الله د کعبې غږ نه کوي اوښان غواړې دا خو ته ساده نه او ته څه وایي وی زه د اوښانو مالک یم او الله د بیت الله مالک دی ما له خپل اوښان راکړه زه د هغې مالک یم او د بیت الله مالک الله دی د کعبې اپیش او کار یې پیش ګیروانه ولا کار څه ورسره کوي اوښان یې ولا ورکړل چې راغی خلکو ته یې وی داسې مهرباني وکړه ډېر لوی لښکر دی او طاقت یې نشی لرلی مکه ورته خالي کړئ او خپل سامانونه بار وباسئ دوی به راشي بیت الله بروان کړي موږ بیا جوړ هېڅ خبره نه ده زه جب ورسره نشو کولی او امکان دی د الله نه امید لرم چې خدای پاک د بیت الله حفاظت وکړي خو خیر مکه خالي کړې د مکې خلک بار ووتل نورو قبیلو ته او بانډو ته لاړل او مکې ورته خالي کړه او دا ابرهه چې د لښکر سره را روانو چې کوم مشر
اتیو د هغه نوم محمود و محمود دی څاروو له به هم نومونه ایښودل لکه اوس چې خلک چرګانو اوس کوله نومونه ږدي هغه اتي چې څنګه راغی نو هغه مخکې نه ته کېناست نو دی وهه نه ته نو چې بیا اوچت که مخې وله داسې که نو هلته روان شو چې بیا وله دی بیت الله ته مخکې بیا نه راته چې بیا چې بل طرف ته بیا وله مخکه وخوا به ته او دې خوا به نه راته رب العالمین د جدې د دریاب د طرف نه د توتکرو په شانتې ابابیل واړه مارغان نه اوچت کړل هر یو سره درې کاڼو یو په مخوکه کې یو په یو پنجه کې او بل په بل پنجه کې او بره رالل او حمله وکړه د ابرهه په لښکر او یو یو کاڼی به یې راویشته او د انسان په دا سر کې به ننوتېده او په خېټه کې به یې ته او لاندې به ترې پرېوتېده ټول مردار شو الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تدلیل وارسل علیهم طیرا ابابیل ترمیهم بحجارة من سجیل فجعلهم كعصف مأکول په قطقانو یې ویشتل سجیل دا قطقانې چې ورته موږ وایو د ده ګوټونه یې د دې قطقانو که نه نو دا پوره بنده خوږی نو پوره د هغه ځای نه یې پې ډرون حملې وکړې او په یو توتکري به 3 ډرون حملې کولې او 3 کسان به یې مردارول نو چې دی به سورو دی به مردار شو او لاندې نه به څاروي مردار شو ټول خدای پاک مردار کړل او دی بچ شو پکې د ابرهه دی وتښتېده د سره الله څه وکړل دی داسې شو چې په د خدای پاک ننکۍ دانې راوختې نو په نیمه لاره کې د څاروي نه پرېوت کوز شو او داسې سپېره شو چې اندامونه یې ټوټې ټوټې یو بل نه جدا شو داسې مرګ باندې خدای مردار دا د نبی علیه السلام د ولادت مبارک نه 50 ورځې مخکې دا واقع پیښه شوې ده څوک 55 دن یادوي څوک 51 دن یادوي او څوک 50 دن یادوي دا 19مه دغه و د سفر د محرم و 19مه د محرم چې دا لښکر الله هلاک نو 19مه کې 14 ورځې دغه میاشت کې دي او ورپسې یو میاشت بله د چا ده د سفر یو میاشت دا د محرم 19مه وه د سفر او بیا ورپسې ربیع الاول دی نو څوک د سفر میاشت یو کم دېرشو حسابوي نو 8 ربیع الاول د نبی علیه السلام د پیدایش مبارک ورځ یادوي او څوک د سفر یو 13مه یادوي نو د پیدایش ورځ نه هم د ربیع الاول یادوي نو دا د اصحاب الفیل د اتیانو لښکر چې الله هلاک که هغه ځای ته وادي محصر وایي دا د مزدلفې او د منا په منځ کې یو ځای دی نبی علیه السلام فرمایي که نه وایي چې تاسو حج په دې لاره ځئ نو دغه ځای کې تیز ځئ ودرېږئ مه نو هغه ځای کې اوس هم چې حاجیان راځي لږ غوندې ځای دی نو هلته کې لږ په تلواره د هغه ځای نه تېرېږي او یو صحابي وایي ما حضور پاک ولیده چې په دغه علاقه تېرېده نو سر مبارک یې ښکته که او په تیزۍ ته لاړ دا د حضور پاک د پیدایش مبارک نه مخکې بعضې واقعات مې درته وویل نور انشاءالله که څه د دې متعلق څه غټ غټ واقعات دي هغه به درته انشاءالله آینده جمعه کې وویل ربیع الاول د حضور پاک د ولادت او د پیدایش میاشت ده نو دې کې به موږ څه کوو موږ به هغه کارونه کوو چې موږ ته صحابو څه کړي دي او یا نبی علیه السلام مبارک موږ ته څه ویلي دي د ځان او پکې قصې پسې نه کوو دې کې موږ به دا یو خو د حضور پاک په پیدایش د خوشحالۍ اظهار کول دا خو د مسلمان د مسلمانۍ نښه دې کې خو څه شک او شبهه نشته ښه دا ده چې تاسو صدقه وکئ او ثواب یې نبي علیه السلام ته وبخئ درود شریف زیات ووایئ او تلاوت وکئ دا هم د میاشتې سره تخصیص نه لري هره میاشت کې تاسو دا کارونه کولی شئ خو د دې میاشتې یو مناسبت خو شته درود شریف پکې ډېر ووایئ تلاوت پکې کوئ نفلونه کوئ صدقې کوئ او د هغې ثواب نبي علیه السلام ته بخئ او خپلو بچو ته د پیغمبر علیه السلام اخلاق بیانوئ سکول استادانو له پکار دي او د سکول مشرانو له پکار دي چې خپلو ماشومانو ته د سیرت پروګرامونه وکړي او د وړو ته په کلاسونو کې او په سکولونو کې او په کالجونو کې د نبي علیه السلام مبارک اخلاق وښیي چې داسې اخلاق او داسې د هغوی کردار او داسې عقیده وه داسې اعمال چې خلک د نبي علیه السلام په نقش قدم باندې روان شي د خپل ښکلي پیغمبر د حالاتو نه ځان خبرول پکار دي زمونږ دا تعلیم یافته طبقه خلک ور ډېر ناخبره دي دا انپړ لا بیا هم ګزاره کوي د جمعې په بیان کې د ملا صاحب نه واوري یا په جنازه کې د ملا صاحب نه واوري
لیکن دا کم تعلیم یافته طبقه هغه خو د بل نه اورېدل لوی اوهو زه به بل نه اوس تپوس کوم یا بل ته به کښېنم بعضې پکې مونځ هم نه راځي تقریر هم نه راځي نو هغې نه خبره پاتې ما یو خپله حضرت زمونږ شیخ شهید مولانا حسن جان رحمه الله هغه په خپله دا واقع بیانولو مدینه منوره کې یو وکیل و د دې هزارې د علاقې وی ما سره کېناسته نو ما نه یې تپوس وکړو د کوم ځای مې چې زر 400 دلته څه کوې مې په دې جامعه کې سبق ویل وی ما ته چې خلک سپومې ته وختل او تاسو هغه زاړه یادوئ وی ما ورته چې کاکاجي هغه سپومې مې تا ته پرېږېده هغې ته ته خېږه زه د خپل پیغمبر زړو پسې راغلی وی بیا ما ته وایي چې برخوردار یو تپوس ته کوم چې دا نبي علیه السلام د اکبر باچا زمانه کې تېر شوی دا قال دی او بار اطلاع وکیل موږ دا ورته پته چې اکبر کله تېر شوی د نبي علیه السلام او وایي چې د لاهور په د بی اے جرنلیزم په پرچه کې بیانر به غالبا هغې کې یو سوال راغلی او هلکانو چې هغه سټوډنټانو سوال حل کړی نو بیا اخباراتو به تبصرې کړی اباوټ شوي وه بیا چې ته غالبا چې نبي علیه السلام باندې یو نوټ ولیکې نو چا پکې دا لیکلي چې په کشمیر کې پیدا شو چا پکې دا لیکلي چې په مکه مکرمه کې یو مالداره کورنۍ کې پیدا شوی او بیا لال آکسفورډ یونیورسټۍ نه اعلی تعلیم حاصل کړ چا وی په مکه مکرمه کې یو زمینداره کورنۍ کې پیدا الله اکبر د خپل پیغمبر هغه پیغمبر چې زمونږ دا مسلماني د هغه د برکت نه ده زمونږ دا ګیرې او زمونږ دا منځ او زمونږ دا روجه او زکات او دا هدایت دا د هغې مبارک د برکت نه دي داسې ده که نه او موږ د هغه د صفات امید هم ساتو او د هغه د تاریخ نه نه یو خبر چې موږ مل قوم هغه دی چې د خپلو مشرانو تاریخ شاته وغورځوي جمدې قوم هغه دی چې د خپل مشر تاریخ محفوظ پرېږدي نو د خپلو دیني مشرانو او روحاني مشرانو تاریخ جمدې ساتل پکار دی دعا وکړئ رب العالمین موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان دي الہ العالمین د هغې اتباع زموږ نصیبه کړي د هغې د سنتو تابعداري زموږ نصیبه کړي او خدایه محض په قصو نه چې مخکې د هغې واقعات بیانو نه د هغې واقعاتو چې کوم مقاصد دي خدای هغه مقاصد ته موږ ته نصیب وګرځونه کړي پروردګاره څومره مسلمانان چې بیماران دي کورونو کې هسپتالونو کې ته ولې شفا ورکړي خدای چې څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي الله بعضې دوستان هغې په ټینشنونو پریشانو کې مبتلا دي خدای هغه ټینشنونو پریشانۍ ورته په خیر او په خوشحالۍ بدل کړي بعضې دوستان وفات شوي دي دیارخان حاجي صاحب وفات شوي هغه ته هم دوی چې الله وبخي او زمونږ یو بل ملګری دی د دې کارخان پېښور بورډ نه کله کله راځي اسدالله مولوي صاحب د هغه نیکه وفات شوي الله دې مغفرت نصیب کړي دعا یې غوښتې وه په خپله ما ته دوی او زمونږ دلته کې خټ کې د هغه ادريس والد صاحب مختار لالا وفات شوي فقیر ګل د غزګي وفات شوي خدای دې ټول وبخي د ټولو د الله مغفرت نصیب کړي او مردگان خدای ټول وبخي او زموږ د هدایت زندگی نصیبه کړي امام ما چې کومه خبره کړې وه مستقل دا یې سړی امام